د سحر نهنیمی بجې وی چې د کونړ د والی د ودانۍ او د پارک مخې ته په موټر سایکل ناست ځانمرګي بریدو کړ، چې د چارواکو په وینا په یاد حمله کې له لسو زیات کسان وژل شوي او څلوېښت ټپیان دي. د کونړ والی وحید الله کلیمزی ازادۍ راډیو ته وویل پیښه ډیره دردونکې وه چې په کې ټول ولسي وګړي وژل شوي او ټپیان شوي دي. زموږ یولس کسه بې ګناه هیوادوال چې ماشومان هم پکې شامل دي په شهادت ورسېدل، او څلوېښت کسه زخمیان دي چې د ډېرو زخمیانو حالات هم وخیم دی. نو دغه د افغانستان د خلکو د خاورې د دښمنانو یو کرغړن عمل ترسره کړ. په روغتون کې ټول بسترونه د پیښې ټپیانو ته خالي شوي. یو کوچنی ماشوم چې پلار یې سر ته ناست دی ژاړي او نه پوهیږي چې ولې داسې حالت سره مخ شو. یو ګپي د چاودنې کیسه کوي. کونړ عامې روغتیا سرپرست رئیس ډاکټر احسان الله فضلی ازادۍ راډیو ته وویل د قومي مشر حاجي خانجان د جسد په ګډون یولس مړي او څلوېښت ټپیان ورته راوړل شوي وو، چې دوه نورې په روغتون کې مړه شوي، چې اوس د وژل شوو شمېر دیارلسو ته لوړ شو.